السلام علیکم ورګرو نننې زموږ دویم کلاس دی په 3D کې د دې نه مخکې تاسو ته ما یو سمپلی تاسو ته ما ویلو چې په دې کې به کار څنګه کوو په دې کې به موږ دا ویو به څنګه چینج کوو او په دې کې موږ دا بوکسز وغیره ډرا کړو چې دا به موږ په دې کې څنګه کار کوو نو هغه یو بیسیک څیزونه دي زه به تاسو ته نن په دې کې یو سمپل ماډل جوړوم او هغه ماډل به څه جوړوم به زه یو ټیبل جوړوم میز چې ورته ویل کېږي موږ به هغه جوړو د دې مقصد صرف تاسو په دې کې ورنټري کول دي چې په دې کې موږ کار څنګه کوو په دې AutoCAD 3D کې ځکه چې دا د 2D نه لږ مختلف دی اوس به زه راځم اول به زه ځان ته دا کمانډ مادان ته راوړی بیا به زه راځم په دې هوم باندې به کلیک کړم اوس موږ سره په میز کې څه وي که تاسو میز وګورئ په میز کې موږ سره کوم ډیټیل دي زه به تاسو وښایم دې کې موږ سره میز کې یو ریکټنګل دی یو بوکس دی او بیا د دې د څلور چې کوم دا خپې دي دا بوله موږ جوړو یو دې کې را نه ښکاري موږ سره دې وخت کې او دې کې یو بوکس دی دا یو صحیح ده نو دا موږ جوړو په دې کې موږ کار څنګه کوو راځئ چې نن تاسو ته زه وښایم اول به زه بوکس ډرا کړم د بوکس لپاره بي او ایکس شارټ کټ دی تاسو دا هم کولی شئ یا د دې نه تاسو هم کلیک کولی شئ ما کلیک کو زه بوکس جوړوم او زه ورته وایم چې بوکس ماته جوړ کړه په ایکس وای باندې به زه والم زه به والم یو په ایکس باندې به زه والم 4 یا به ایکس به زه چیک کړم او کاما به والم کاما سره چې زه والم کاما باندې زه کلیک کړم نو ما سره به وای شروع شي وای ویلیو صحیح ده یاد ساتئ وای له به زه ورکړم 4 صحیح ده او اوس دا خو ډرا شو اوس ماته و چې هایټ ورکړه نو هایټ به له زه ورکړم لږ کم ورکړم ګورئ زه به له ورکړم 0.2 به ورکړم صحیح ده ما 0.2 ورکړو دا هغه مین د دې بیس شو شفت کلیک سره یا ویل سره تاسو دا داسې ځان ته تاوهلی شئ زه به دا راشم په دې به کلیک کړم اوس به د دې خپې جوړو نو خپه به زه د دې یوه جوړوم او بیا به یې کاپي پیسټ کړو په دې باندې صحیح ده به څنګه کوو موږ د هغې لپاره زه راځم زه به ټاپ ویو ته لاړ شم تاسو به ویو دغه شان چینج کوئ صحیح ده او زه راځم دې کې یا به زه اول هغه ویو کې به زه جوړه کړم موږ به خپه جوړه کړو په بوکس باندې صحیح ده بوکس انټر هر دی جوړه کړه بیا به وروسته سره ګورو صحیح ده ایکس وای دواړه 0.1 والا کاما هایټ به ولور کو یاره 2 صحیح دی صحیح ده او اوس دا به مونږ دلته دې ته برابر راولیو خو دا به مونږ بره یا لاندې راولیو صحیح ده اوس به زه ځم ټاپ ویو ته صحیح ده دا اوس ما سره دواړه داسې ښکاري چې دا یو وړوکی ریکټنګل دی او بل غټ ریکټنګل دی نو زه به راځم ټاپ ویو زه به دا موو کړم دا به ونیسم موو د دې ګوټه د دې ګوټ نه واله تر د دې ګوټه پورې صحیح ده دا رالو 3D کې یو پیرا وګوره 3D کې داسې ښایي تاسو که وګورئ دا واوړم دغه ته ریلسټیک ته نو خپه چې کوم دا د پاسه را او لاندې دا بیس یې بدل بره دی لږ ښکته دی نو زه به دا بیس اوچت کړم نو دا به زه دلته کېږدم صحیح ده سمپل هغه څنګه به اوچتوې موو ایم انټر او بیا به دې ګوټه ونیسي که د دې ګوټه ونیسي خو د دې ګوټې ونیسه دا ګوټ بیا په دې ګوټ باندې کېږده صحیح ده دلته کې نه دی وینې بیا خپه بر کېږي یا دلته او په دې ګوټ کې کېږدي صحیح ده نو اوس به داسې چل به وکړو که نه چې دا به لږ معمولي غوندې دننه کړو دا خپه نه ده دا یوه او موږ لږه دننه کړو نو د هغې لپاره به زه څه کوم زه به دا موو کړم زه به راشم دا موو کړه د دې نه تر په دې لیول باندې څونه دغه 1 صحیح ده او داسې راشه دلته وموو کړه په دې سایډ باندې ما هغه طرف وکړو دا طرف یې اوس کوم صحیح ده نو شفت سره به دا تاسو را ویو بدلوئ ځان ته یا په دې باندې کلیک تاسو به د دې پرفیکټ ویو ښایي په دې طرف یې موو کوم داسې خو موو کو اوس یې داسې موو کوو نو په ایکس باندې به دا داسې یو ګوټ نه موو بل ګوټ باندې به موو کړي صحیح ده اوس زه ځم ټاپ ویو ته او دې نه به زه 2D وایر فریم والم او دا به زه میرر کړم څه به یې کړم میرر په دې به کلیک کوئ ایم آی انټر او د دې ټیبل په دې سنټر به دا داسې کوي صحیح ده خو دې نه اف 8 بټن ووهئ چې تاسو سره دا آرتو آن شي صحیح ده نو ما ته چې دا ډیلیټ کړئ دا سورس سبجیکټ ته وتیم نه صحیح ده تاسو یو پیره 3D کې وګورئ چې څنګه رالو وینې خپې بالکل برابر رالي او دې کې مو ته وګورئ ریلسټیک ته لاړ شئ هغه خو ماته نه ښکاري ځکه چې هغه رایي نه شاته لږ بیا داسې وګورئ صحیح ده
بیا به 2D ته لاړ شئ ټاپ ته او دې نه به 2D وایر فریم وایي چې موږ ته ښکاره شي. خو دا دواړه ماته دې ځای کې پکار دي خو بالکل په دې سیم لوکیشن باندې پکار دي صحیح ده. په دې سیم لوکیشن چې څونه فاصله د دې نه دې پورې د یا دې نه دې پورې نو ای لپاره به تاسو بیا میرر کوئ او د دې سنټر به والئ او په بره باندې بیا کلیک کوئ او نو به کوئ صحیح ده. اوس که تاسو راشئ 3D ته تاسو وګورئ ریلسټیک ته لاړ شئ او داسې ورته وګورئ صحیح ده. اوس د دې کې منځ کې موږ سره دلته یو بل بوکس جوړو د دې نه دي چې یو بل سره کنیکټ وي چې مضبوط وي. تاسو به دا لیدلی وي دا یو بوکس درته یادوم یعنی دا پارټ درته یادوم صحیح ده. رایې لپاره به تاسو بوکس بي او ایکس او د دې ګوټ نه والا د دې ګوټ نه صحیح ده به دا لږ داسې کم تر د دې ګوټه پورې نو به تاسو 0.1 دی کې درکوي. لږ اوچتوالی به څونه والی اوچتوالی به موږ والو 0.3 صحیح ده. دا زه داسې له ځانه دا پوینټونه ورکوم صحیح ده. دا ځکه ورکوم چې موږ سره په یو خاص ویلیو باندې کار وشي. نور میز ما ته پته نه لګي څونه به وي هغې به پراپر ویلیو ګورو نه د میز د سټنډرډ شته چا غټ جوړ کړی چا وړوکی جوړ کړی وي. نو زه به اوس دا موو کړم بره باندې واپس زه به ورته دا داسې د دې ځای نه ونیسم د دې ګوټه صحیح ده. د دې ګوټ نه به ونیسم او دلته به یې پرېږدم یا دې ګوټ کې صحیح ده. دا به سلیکټ کې او موو او د دې ګوټه به یې ونیسئ او لاړ به شئ دې ګوټ کې به یې داسې پرېږدئ صحیح ده. نو ته وګوره دواړه جوینټونه یې دلته جوړ کړل. اوس به دا موږ میرر کوو هغې طرف ته نو بیا به تاسو لاړ شئ 2D ته په دې ټاپ ویو به کلیک کوئ او دا به د دې ایرو نه به واپس نارت په بره کوئ صحیح ده. دې ځای کې به تاسو وایر فریم والئ او دا یو آبجیکټ دی صحیح ده. دا به میرر کوئ ایم آی او د دې چې کوم موږ سره دا پوینټ دی په دې کې به دا میډ پوینټ موږ واخیستو او هغه میرر هم په استعمال کړو. دا هم بالکل ایگزیکټ لوکیشن کې راشي تاسو ته وګورئ صحیح ده. دا رالو دې ځای کې موږ ته پکار دی په دې سایډ باندې دې ځای کې موږ ته په دې سایډ پکار دی نو بیا هغه سیم بوکس په والئ او د دې دا ګوټ نه دی دا والا تر د دې او دا طرف کراس کې به والئ صحیح ده. او هایټ به ورکوئ 0.3 او دا به د دې ځای نه ونیسئ تاسو به شفټ سره به دا انګل لږ داسې کړئ چې تاسو لاندې طرف ښکاره شي. دا به واپس دې نه بره کوئ موو بیا کوئ د دې نه سمپل دې ګوټ نه مې ونیسئ او دې ګوټ سره به یو ځای کوئ زوم یې کړه داسې دې ځای کې به دې سره پرېږدئ صحیح ده. او بیا بیا هغې باندې میرر کوئ میرر کوئ بیا څنګه تاسو ته ما ویلي تاسو به راشئ دا ټاپ ویو به والئ دلته به 2D ته واوړئ 2D وایر فریم چې تاسو لاندې آبجیکټ ښکاره شي صحیح. دا یو آبجیکټ دی ایم آی انټر او د دې په دې پوینټ باندې به دا میرر کوئ صحیح ده او نو که تاسو وګورئ نو تاسو راشئ واپس 3D ته او ویت ایجز به زه وایم چې ماته د دې هر سایډ ښکاري ورته وګوره نو موږ یو ټیبل جوړ کړو ته وګوره هر سایډ یې بالکل زبردست رالو او موږ دا د سمپل بوکس نه جوړ کړو دې کې موږ نور څه استعمال نه کړل صرف سمپل بوکس هم پکې یوز کړو. د دې مقصد تاسو ته په 3D کې پریکټس دی چې تاسو په دې باندې پریکټس وکړئ او څنګه به یو آبجیکټ به بل آبجیکټ سره کنیکټ کوئ او میرر کوئ به انشاءالله را روان کلاس کې موږ تاسو ته ښایو چې یو 2D آبجیکټ به موږ 3D ته څنګه اړو. لکه اوسه پورې هم موږ ډایرکټ بوکس راغوستو بوکس خو 3D وي او موږ وایو چې یو سرکل موږ سره وي داسې یو سرکل دی یا ریکټینګل دی یا موږ سره هر یو آبجیکټ دی مثال کې طور پر ما سره داسې یو پولی لاین دی دا موږ 3D ته څنګه اړو نو دا پر روان کلاس کې تاسو ته ښایم صحیح ده. نو د روان کلاس پورې اجازه راکړئ الله حافظ.